جماعت کے ولاڑ ہیں ما ہندو تے سوال کرے ما مسلمان تے سوال کرے نیو چامی نیو پیسہ اور بڑی سکھال بڑی کوٹ کی ناسو یو را کے بلا کے پڑوڑے پاسے پاؤں کولے پاسے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام دے یتیم و اثر اعظم ستاسو دے اخلاص خادم الیاس سہارا حضرمند دا وخ منگورا کیو منگورا کی دے سردار علی مرحوم پکور کی سردار علی مرحوم دا نن ناسم دا اولان دے پاک رسے دلی دے و پنزا بچے آنتے پاتی شوی دے دے کی سلور کاکیانی دے و یو دا ماشوم راستر پسنگ کی ناستا سو بوینے سردار علی مرحوم دیر مدا بیماری اکڑا ډیر زیاتی سختی ډیر زیات غمونه ډیر زیات دردونه دی بچانو د پلار په زمندانه هم لیدلیو اوسې هم ویني او ژوند ډیر زیات د سختو سره روان دی ژوند پسې تیریږي کله چې کور کې پلار پروت وي د ګردو یا د کینسر په یو داسې رنځ چې د هغې په زرګونو روپۍ یوه یوه ستنه او یو یو پلته ګولۍ کیږي هغه د کم ځای نه پوره کیږي بیا چې داسې حالات وي ماتې ګوډې برګې پردی کورونا د کور کرایانی بیماریانی د بچی خوراک سکاک د بچی تعلیم او د ژوند نور هم ډیر زیات بنیادی ضرورتونه کم ځای نه پوره کیږي دا خورې ژوند به سکی دا کاکیان سکی ژوند څنګه مخ په وړاندې روان دی هر سبا ورو د دوی نه زموږ سره اوسئ ورې السلام علیکم وعلیکم السلام ورې سردار علی مرحوم څومره بیماری وکړه څومره وخت د مرګ شو سردار علی پنځه کاله په کټ کې پروت اتمه میاشت چې مړ دی او لکه ما پنځه کاله مخکې له هغه لپاره خیرات غوښتی ده په جومات کې ولاړ یم ما هندو ته سوال کړی ما مسلمان ته سوال کړی دنیا کې څومره ډیر غم ډیر غم ما له خیرات راغونډ کړی دی ما هغه لا ورته رسولی دی خو ما سره ژوند لکه وفا ونه کړه ما دا واړه واړه بچوړي دي ما به کول څه شي درک لکه نه د هغه په ژوندانه لګېدو او بس مړ دی لکه ما په ورسو کوم لاس نه وي زما ما باندې اختر راغې زما د دې بچوړو جامې نه وي زما د دې زوی جامې نه وي هلکه خوړو جړل دې له زموږ ګاونډۍ واخېست هلک لا جنه کوله چا نه دې اغېستې چې مې د خلکو غم لیدو په ما داسې وخت راغې زما یو ټایم له ډوډۍ وي بل ټایم له زما ډوډۍ نه زما وخت کور د کرایې ده شپږ زره روپۍ ما د کور کرایې ده ما بس کرای دار راشه ور ور دوی کرای راکه ما دو میشت کرای نه دور کړی ما ما سلور نیم لاکھ روپے زما خاون قرضه ده چې ما غله قرض کړی دی یو قرضدار په ما پس راضی و پیسې راکه خورې څنګه چلے که زه خپل یو بچی خرڅ کم دا قرض زنه شم پلاسواله زه بس په خپل خپل مزدوری لوزم خو دا سوچ کوم چې زه مزدوری لوزم به بچلو ما ډوړې سوک ورکای لکه ما اسه سره نشته ما خدای به خلوله دنیا کې زما اسوک نشته په غیر د الله نه د خپل ورونو ته دا سوال کوم تاسو بار بار کینم ما سره لکه ډېر خپل بچور د سر صدقه زما سره وکړي ما سره مدد وکړي ما د لور واده ده ما خپل لور رسم سم نه ده کړی خامه خال لور خله دا کټ کټ کې خامه خاکه دلی ګم لور توند په تړاقه ګرځم خیرات غونډو م راوړم خپل بچور ته یکدم نه ده کمې پوري خپلم نه جوړم شوګر مې ته ډېر مرز مې ده بلر مې به مخه خيږي چې بلان راته ګورې د خلاص ساره ساره زما نشته بغا دا غالو یلا نه که زما اسو په دې دنیا کې لګې سو زما نشته زما اسو نشته ما تم دې زما غم ما دا نور سن پکټ کې راته پروت کوم ولا قیدات را وندو زما لکه ډډ ډاډو زما خاونش دې و زما زما دا پنځه بچوړي دي ما خام شي زبر اور ته ګورم وې سټډي کور ته را دن نشو اختر و زما زوی وې امي وې وا خلک ورون ته پلان دن نشو زما پلان ناراضي اختر مبارک دې ما پلان ناراضي نه الله پاک ته ډیر زیات به ما باندې سخت ده زبر دې لکه کور کرای پورا کیږي خو راش پک زر روپے شمک زر روپے ما دا کور کرای دسته بجلی بل لازم د گیس راضی دو میاشت ما دا کور کرای له نه دا ور کړم ما سره بخپل استانی شین ز سوار کم خلکو د مقام کې راکړی وي ما نه تودی تودی لکه ولا گیری ما سره کو د الله نو شته ما سره نو سهم نشته
هنور د کور خرچه زما دی رونو خو نه د خبره د کور خرچه لک څنګه چری زما به کور کې لک پته د مال کې بونې به زما کار لک نه یو غامړي ته مال غرا کبل تم چینی را کبل تم مال غوړي را ک مال کې است سهر زمانشتي ما شومان سکول نه وای ما شومان سرکاري سکول ته ځي سهر شي پیسې را ک دا شکر او باش مل ډاون لګي سکول ته نه زبل سر په ورځ لا کم زنه ګور درې ته نه دی دیو چې په ورځ خامہ خبره بد به بجی بیا راځي شکور ته راشي و ډوډۍ شتي نو ډوډۍ زما کړ درک نه لګي دا چې هوور ته وګوري ما خام شي ما وبخوت کولی په و دی به هم د ولګي د لاسو د شسل سره به بیګي د به هم د سیو د شي سهر شي بیا به د چی غم کنه چې سر په کم د پوي ته ناشته شپه ته ناسم دا د وحلو یو خيار ده دا را ش روان شي وګي سکول ته لاړ شي سکول کې عمر ګر صاحب بل مل ګر سره ساو خره راو خره لک ګور درش باب کول کیسه شي نه څه وسیله لک زمان اشتها نه انا می خیرات لک خبر استه د خدای وان کړه د بدو یو کال کې زمان د وغه مو شو پکړ مې خوشې جو ما د لک پکړ کې پروت نه جوړ وو که هر څنګه لک ما لک واړې په لک پټناسو وز ما سه سهار نشته دا ورده کولای ودو لکه ما اسوک نشته بغیر دا غلانه د خبرونه درس واکو نه ما سره مدد وکای زه وړي راځي زه وړي به وسه خزم زه هغه بس قسمت امور يم د خپل له بچی لک ارمان زنه شم پوره کوله بغیر دا لانه د دود لکه مدد وکي دا جن کوي د ما نه اور کې از ویلې د بشر ته لویږي بیا به کامیابیږي ما سره لکه دوه مدد وکي خرمونه خوره خبرې تاسو اورئ دي او وای د یو بچی ارمان نشم پوره کولای د بچی به ارمان سي یا به چرته رسل 200 روپو د چابه گاډي غواړي یا به د اختر په سهار باندې جامع غواړي یا به چرته خپې زار غواړي مور بدل تر ارمانونه سوي لکه چې په داسې برګو کې او په داسې کوټو کې غټ ارمانونه نوي کم چې زمونږ استادو د بچیانو په دې وخت کې لکه یا موبایلي بغواړي یا ټیبلیټي بغواړي یا نور داسې غټ غټ گیمونه غواړي بدل ته هغه نوي داسې کورونو داسې برګو داسې کوټو ارمانونه هم ډیر زیات واړه وي د دوی ضرورتونه هم ډیر زیات کم وي دلته بس ضرورت وي خو یا خو به د بچی د کاپای یا د بستې یا د سکول د تور بوټانو یا به د یو وخت روټۍ ضرورت وي ځکه خورای وای چې ماښام بلې اکثر اوبه خټ کولی او دلته کې بیا خبره هغه وخت راځي کم چې د حضرت عمر رضی الله عنه دورو او په کوڅو کې به د شپې ګرځېدو و یوې کونډې دروازه یې وټکوله چې دا بچیان ولی جاړي کور کې هیڅ نشته اوبه مې باندې کړې دي اوبو کې اسې ګټې دي بچیان پہ دوکه کوم چې اوده شي دلته کې هم هغه دور دی ځکه چې د دې کور کې تاسو تخکاریږي په دې کمره کې یو کټ راځي په یو کمره کې شپږ زره د دې کرایې ورکوي د بجلی بل بوي د ګیس بل بوي لاکډاون وایخه دی چې بچی لس روپۍ د سکول خو کم از کم نه غواړي انسان دې سوچو کې راځي د کم ځینه دا خور په دې دروازه دننه اوس په ځان له چرته ګورمه پردای مزدورې وکوم جمعه ته بودریږي موږ په داسې معاشره کې اوسېږو چې په هغه کې په موږ باندې ډېر زیات فرض عملونه دي منځ سره روژې سره د حج سره یو زکات عمل دی چې په هغې باندې زموږ استاسو مال پاکېږي هغه زکاتونو که په صحیح طریقه داسې خویندو ته میلاو شي نو خور بیا د جومات مخې ته به نه ودرېږي خور به بیا پردی مزدورۍ نه کوي دا چې مزدورۍ له لاړې شي دا کاکیان به په کور کې چاته پرېږدي دا بچیان چې سکول ته لاړه شي دا به دروازې ته چرنده وهي دا بچی چې د سکول نه راځي په خالي ور باندې په خالي کور باندې دلته کې دا ژوند ډېر زیات د امتحانونو سره مخ دی یو کاکی دننه کمره کې ناسته ده ډېرو زیاتو اوښکو سره بله ورځې واده دی خو هم پروګرام کې کښېننه وله ولې چې د خورې هغه هم تاسو اورېده تر دې دمې ولله یوه سمسه یې قدرې نه ده کړې نورو بچیانو سره هم دو څلور خبرې کوم چې دوی څه وایي چې سکول وېته سوم کې اووم کې امور یو خبر وکړه کنه دا خو پوهیږي سهار سکول ته داسې په نهار خېټه لاړه شي هلته د ملګرو سره اکثر خوراک سکاک هغوی سره څه خوري نورې ماشومان سکول ته سره وړي څه باندې ژوند تېرېږي بچو خلک هر څه ځان راوړي زه ته اوس چاته کورم بل چاته کورم ما له څوک څه نه راکوي سهار ځم کېنسکم ډوډۍ نه خورم په نهار ځم څوک رال پیسې نه راکوي ماسپخین نشم خپل مور ته ما له ډوډۍ زما مور وې ډوډۍ نشته ماښام چې مونږ وکړو وڅه شو زما پلار نشته مړ دی مونږ دې اختر کې مونږ ته چا څه نه دي کړنې نه یو جامې وي نه یو پیسې اور به دې سقاهل به دې کوټ کې ناسو مرګرو سره په سکول کې سمې نه شو بچو تا ته خوراک ته پاره
اغوزه نار سخور زوته مال لکه لک لک را کیا نور اغو پخپل ار سخوری اسکول خوب استا سو خیونی فام لگی بوتان لگی بسته کتابونه کا پیانی بچو غ پر کی نو ما پلار په جم دیو ته نو به قرس کی بن مون لبې کام پیانی واغسته پیسې جامع علی یو را کی بل لکی غا غوندو خولات ما دخکاری کی زکه بچو چې د برقې کمه گیندی دی زی پزې کول او شوی پس پین تار گنڈلې شوی تم جادر کړي ورخه خپل ده نام چارا کړي ده ما مرګر مونږ له دا پیسې جامیر علی کی کله غوی ځان نه ویوالې زړه تاسو له درکی او جی هغه ورسا اون جامونګ سا یو ته ګورو بل ته ګورو ما مور سر پیسې نه مونږ سم نه لې سم مور پلار یو جام ته هغه مونږ لار سره کول ته حالات کې نه مور پتا باندې سکول اکثر خو مونږ د سکورون ته ورشو نو تاسو ته ماشومان بیا کورونو کې 5000 روپے 2000 روپے 3000 روپے پر دې مزدورې کوي اخو ډیر تکړه خزه ده چې لا پدې هوخ کې هم او په داسې حالاتو کې هم پتا سو باندې سکول وي موږ خپل تر ما ما ګان ته دغه خواسته چې موږ سره لګ لګ مدد وکي پلار مې نشته چې ما نن په دې کور کې ناسیو تاسو نوم دی سوما سومن څنګه همداسې زه بالکل ټیک ټاک یم سکول ته ځې بچو او جی سوم کې بدرین کې ماشاءالله تر ته سومن څنګه وې سکول کې په کور کې واخ څنګه تیرې په سکول کې یو نار څنګه ور ته بل نه وارو سوم نه غوالار سره وړو مګې سوم نه وړو چاله دې گاون کې خزل ورځي یا چاله ماشومان قلارې څه کوي سپور کیږي بچو دا کم زنده کور دا کرای استاسو د سکول کاپی استاسو کپڑے استاسو بازار وخت دوم لري زیاتې اوخ کی سپسی یو را کې بللا کې په ډوړې پسې بنګولې پسې ګولې ډوړې پوره نشو دوه وخت موږ په خپل پلا پسې مړي خپې زماري ماما ګان ترګان ته زمونږه خواسته سم سره لګ لګ مدد وکي کول به مخکی او سی پاره سبق وي سو مس پاره اتم او س زیر وخت س نه وچ کور کی نو وډای نه چې نه چني اسم نه سبا ز ګولو دوان زما ما په خپل بغر زی د پجمات کې به خیر او وختو دیو نه به وختو ته به نه به وختو اچھا ده پاره زما له پلاس ده پاره او ګولو دوان او چی پورا نشوی اغا دوان نه بیا ما شو ته مې شي دوس موږ د قشام پرې خوځو سبا یو بچو ساغه وخت ډیر ستاترونه ما ماغان ګوري کنا غوې نه سغخت نه کوي س تکلیف ته ډیر کور کې چا پورش سمونګه هیڅ هم نشته موږ د خواسته چې موږ سره لګ لګ مدد وکي څنګه سکول نه زمونږ کامپی نه یو به کې نه یو پیسې نه یو جامې اوس پوه شو بچو ښه اوس په ان شاء الله د دوه سکولو مشي تاسو به کتابونه کاپیانې سه نیمګړتیاي در سه به شي ښه تاسو نوم دی بچو مسکان مسکان ته سکول وې سوم کې اتنا سبا وې بچو زم کار نه ورای نه چای نه بل سه ایس سنه یو نه غوړ بل نه غوړ زم خپل نشته په سکول کې ټول خلک سره اورې مونږه ایس سنه اورو یو تو ګور بل تو ګور ریسو کرا سن را کوي نا مور خو ته چې سر زی بیلس روپے واړی ما په جړا باندې ریسچا او تاسو له مور د کم ځنه پیسې درکې بچو پلان مې نشته مر دیو پیسې را سن نشته خو زمي وې دارا د اخلاص ویل پیر پنم هغه کې دنیا د ګډ ګډ نه زمون ډیر زیات د سرونو زمون خويندې په دې وطن او د وطن نه بهر ان شاء الله چې د کاکانو سره بډې ریځاتې مرستې کوي
بچان اسکول به هم کېږي د خیرات کور کرایه به هم کېږي د کاکې د واده کسه د سامان نیمګړتیا ده ان شاء الله هغه به هم کېږي دا حاضر خدا سره لګي غونډه پیسې در کوم په دې باندې بچان له کور سره دال صابون وروړه نیمګړتیا وي هغه به وکړي بیا به راځو ان شاء الله د هغه طرفه به ډېرې زیاتې خوشحالۍ هم راوړو هغه خلک کم چې د ډېرې زیاتې دعا زمن دی ستاسو چې دا کاکیان او تاسو ته دعا کوي پس دعا کې به میادي د ټایم مانځه کې به دعا یادو الله دې هر ارمانونه پوره کړي زما دې ورونو الله دې ولها خوشالیان وي کې کوم شی د په نیر صورت کې هم نشتی الله دې ور دون توفیق ورکړي چې هر غریب مسلمان ته د خدای ورسول کی زړه دې خدای هر ارمانونه پوره کړي حدیث متعزه ورځ نه دې خدای وساتل کی کوم چې نن سبا موږ متعزه یو زړه ډیر زیاته لکاریان الله دې متعزه ورځ نه وساتي پس خوشالي کې الله دې باقي خوشاله ساتي خرمنو دا پروگرام د یتیم آواز منګوري نصر دار علی مرحوم بچیان تاسو ولیدلو دا غوی جون هم تاسو ولیدو ډیر زیات د سخت سره مخامخ زمونږ استادو په لګ لګ مرسته باندې د بچانو ډیر خج جون بدلیږي راځي کنو رهس نوی په پوره میاش کې د یوې ګنټې ور ټایم پیسې یا د یو وخت هغه خرچې لګی راکمې کو چې د بچانو سره شریک کو زکه چې زمونږ استادو د یوې ګنټې په مزدورۍ باندې د دې بچی ټول ژوند جوړیږي موږ کولی شو داسې بچیان له یو ګنټه پیسه لای پتا سو دا خوشاله اوسئ آباد اوسئ د خپل ځان ډیر زیات خیال ساتئ کیمرامین عمر اسریلیا سهار الور کا اجازه دلی الله پامان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ